او ده فايدو سريادة كي نادرة ده ديرو ملقرو تبني معلومة منفرد چیزان لمونس كي زان لا ده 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 بارا مستحب طريقه ده ده چه جهري منزونه با پا جهر سره كي او دې مسلې د موږ په دیني خبره ځکه چې زموږ په ملک کې مولیانو دا مسله راوړې ده او کتابونو راغستې ده چې که جهر سره مونځ وکړو نو مونځ یې صحیح دی خو سنت طریقه نه ده او چې سړی پکې سوچ وکړي نو مستحب طریقه دا ده دلایلو په رڼا کې چې په جهر سره دې وشي که دې یوازې مونځ هم کړي امام خو واضح ده ته کور کې ځان لمونځ کوې که نه نو کم منزونه چې جهری دی هغه جهری کوه او ما تاسو چې کم سی کم جهر دا دی چې تاسو له خوا کې کسی اوري دا نه چې ته ولاړ او لازم به ته د امام په شان اواز یو قشان قیرت به وکړي ته ځان له ولاړې الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم دې ته جهر وایي که نه دا سنت طریقه ده او ما راته اول نه مې ته وایي چې ډېرو ملګرو ته به دا مسله نه یې معلومه نو دا یاده کوي او نور ته بیان کی چې سنت طریقه دا ده چې جهري مونځ به چې ځان له مونځ کوي دی به په جهر سره کوي ځکه چې دا مونځ دی جهري نو فایده څه شوه بیا حکمت پکې څه دی دا اله چې کله دې جومات کې کیدی چې دا حکمت که دې جومات کې او چا مونځ نه کړی به ته پسې به ودرېږي تاسو دا خو ماته هم پته ده سنت طریقه ده دی وایي سنت طریقه حکمت پکې څه دی بل یعنی یو سړی کور کې ولاړ له ځان له الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم څه حکمت دی بارك الله فيك توجه برابري تسهر رپاسي دي او جمدنا شويته موبایل دیم په ټیم کړی دی اراده دیم او انسان دی کمزوری پاتې شو رپا د خوب هغه اودس دیم په مشکل او دا چې او دا چې ناوخته شي په ده خوب ښه زورور شوي او ته بیا لږ قیرت په زوره کې الحمدلله رب العالمین الرحمن ګورې توجه ته څومره برابري توجه بالکل برابر ده خوب دې نه مو وتښتېد حجرې چې ولاړې سړي ته خوب ورسي پوشوی کنه دا غینه بعد حدیث راولې دی دا البراء ابن عازب رضی الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر رسول الله صلى الله عليه وسلم په سفر کې فصلى العشاء الاخره نو د شپې دغه اخرنی مونځ وکړو العشاء الاخر دایما صوتن دی مونځ فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون دي دو ركعتون كي پا يو كي رسول صلى الله عليه وسلم والتين والزيتون سورته فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه ما دا رسول صلى الله عليه وسلم دا آواز پشان خوغ آواز دا چان واري تلي دا حديث هو در أولي ما صوته من جهري تلي د دې د پر راوړو ته ته ګوره یو یو مسله ښایي ګوره د حدیثونو او دا بعض موږ ته وایي تاسو چې وایي چې قرآن او حدیث کې هر څه دي ستاسو د مونځ به کې شتي نو خو شتي به کې که نه ځکه خو موږ کوو چې په کې نه وي نو بیا خو درسره زموږ وایي ستا سره هم جګړه وي چې ستا دا کار په کې نه شتي نو بیا د برو موږ ختي وو چې دا کار دې صحیح نه دی چې یي موږ یې کوو الحمدلله نو دې ځکه دا مسله تا ته ثابته کړه چې ما سوتن مونږ څه دی هغه جهري دی